اسلام علیکم ګرانو کتونکو څنګه تاسو امید لرم چې تاسو ټول به خایسته او الله پاکم همدغه شان خوشاله لره خپل کورونو کې آباد اوسئ او نننې چې کوم زما ویډیو د آغاز به تاسو سره یو زبردست هاٹ اینڈ سپائسی باربیکیو چکن وینگس ریسیپی تاسو سره شیر کوم نو ویډیو به اینڈ تک ضرور ګورئ او ټول نه پہلے تاسو ته یو کوٹیشن ریکویسٹ ہے کہ تاسو زما چینل سبسکرائب کرے نہیں پلیز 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 مخکې سبسکرائب کرے او بیا ویڈیو ګورئ نو دلته به زه ویډیو سٹارٹ کوم او لیٹس گیٹ سٹارٹڈ او دا چې کوم دی ما دلته یو بال اغستې دی دې کې به زه چې کوم چکن وینگس چې دي هغه میرینیټ کول د پاره زه یو څو سپایسز اخلمه نو دلته ما تین ټیبل سپون چې کوم دی هغه دہی اغستې ده او دا چې کوم دا یو ټیبل سپون چې سوکھا دنیا مې اغستې ده او دینا با چې کوم دی دا هغه دڑا مرچ مې یو ټی سپون اغستې دي او یو ټی سپون چې کوم ده دا زیرا پاؤډر دی او یو هاف ټی سپون چې کوم دی هغه کالی مرچ او ون ٹی سپون چې کوم دی هغه ریڈ چلی پاؤڈر او هاف ٹی سپون گرم مسالہ او هاف ٹی سپون نمک هاف ٹی سپون ہلدی پاؤڈر اور اس کے علاوہ لاسٹ میں جو ہے یہاں پہ اوپس سوری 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 زه پښتو کې لګیا یم او دلته اردو مې سٹارٹ کړ نو سوری فار دیٹ خو ښځه نو دا لاش کې چې کومو دی سویا ساس نه مخ کې چې کومو جاویتری او جائفل پاؤډر وو هاف ٹی سپون واخه او دې نه بعد ما چې کوم دی ٹو ٹیبل سپون چې سویا ساس پکې ایڈ کړه او دا به دغه شان ډېر ښه شان به مونږ دا مکس کړو او چې بالکل مسالې مکس شي منځ کې او دین آباد په دې کې مونږ چکن وینګز چې کم دي هغه به کې ایډ کو او ډېر ښه طریقې نه به دا به مونږ کا مکس کو دې سره چې دا د دې مسالې چې کم ده کنه چې صحیح د دې وینګز په منځ کې صحیح لاړه شي او د دې ټیسټ په دې کې راشي نو دا به مونږ چې کم ده دین آباد به دا مونږ کا ٹو ٹو تھری آورس دا به مونږ میرینیٹ کول د پاره فریج کې کیدو پلیز ریمبر ون تھنگ دا به فریزر کې بنک دو سے فریج کې بک دو چې لگ بس یخوی او دینه بعد یادل ته ما اغستې دی یو پین او دې کې چې کم دی ما تھری ٹیبل سپون کوکنگ آئل واچول او دا چې بس صحیح گرم شي دینه بعد یو یو کر کے دې کې با چکن وینگز اچوم یو کین سی دا ما ټول چکن وینگز چې کم دی دې کې واچول او دې یو سائڈ به مونږ ډېر ښه طریقے سره چې دې کم فرائی کړو ایز یو کین سی دس از مائی نیو کچن که تاسو غواړئ د دې وسه چې تاسو سره شیئر کم او بلاگ کې تاسو ته د دې اوخنده کچن چې زما کچن څنګه دی نو پلیز کمنٹ کے ضرور وائے دا ایکچولی ما دا پارا زما ہسبینڈ چی کم دے وعدہ نامہ کے اسپیشلی تیار کرے او دل تدا چی کم دے کوکنگ رینج پکی اخے دا اسپیشلی ما دا پارا بیکاز زما کوکنگ سارا ڈیر زیادہ شوق دے نو وعدہ نامہ کے اگے ما دا پارا دا چی کمو کچن سیپریٹلی جوڑ کرے او چی زما کوکنگ سارا شوق دے او زدلتا ایزیلی کوکنگ کوما او بولے چلان دے زمان بیل کچن دے خو اس سٹارٹنگ کے بمال الگ الگ کوکنگ برا کو خو اس چے کم دے ایکچولی یو کچن یوز کی کنو ضرورت نہیں چے دا برا زدا کچن یوز کما دا سیکنڈ پورشن کے دے نو زکا دا ڈیر کم یوز کوم نو نن ما ویل چے ستا سورا خپل سیکنڈ کچن وزٹ موکم کتا سو واڑے نو ما تا کمنٹ ضرور ہو کئی نو دلته چې کومو دا ما چکن وینگز وو هغه ما پلټ کړل د بل سایډ باندې مې راواړول او هغې نه بعد ما دې کې هاف کپ چې کومو پانی ایډ کړل اوبه مې پکې ایډ کړ او دې نه بعد چې کوم دو دا ما کور کړل دې باندې ما سر کې غوستو او دا ما 10 منټ کے لیے لو فلیم باندې دا پاخه کړل نو دې سره به دا کیږي چې دا به نرم شي سافټ به شي او چې کوم وینگز دي هغه به دننه نه کچا نه پاتې کیږي نو دا ٹرک ډېر زبردست ٹرک دی دا به ضرور کوئ چې
او دا بدنن پاخه شي او لاس کې ودا کو چې کدی کې لګي شانت وبم پاتې شي هغه بم ډرای کو دی کې او تاسو ګوره دا بالکل او به خشکلی او او بچ خوش کول نه بعد تاسو ګو کته شي د دیبا بالکل دا بم ډرای کو او دا به د دې لپاره کرسپی پن پیدا کول د لپاره به دا منګ اویل کې صحیح فرای کو لګ آنچ پر لګ فلیم پر لګ تیز کو او تاسو کته شي دا بالکل چې کم دی آلموسټ ریډی دی او دې کې چې کم دی لاسټ کې بچ دی کې منګ ز کوما سبا کوم دا تاسو د الله پختو کې ویل ډیر مشکل ده خو دا به تاسو یو سایډ او بل سایډ ضرور پلټ کوی او کرسپی ہونے چاہیے او دې د بعد دلته ما یو د میټل پلیټ شانت واغستو هغه کې ما چې کم دی دا کوئله کې غوستا او کوئلې د برا لږ شان بس آئل به پہ واچوئ او بس فورن به ڈکن ڈک گئی نو دیکھ سارا بت دا کی کہ چی دیکھے وہ باربی کیو ٹی اسٹرازی اور ڈیر زبردست دا چی کم دے بالکل بتا سے فیل نے کی چی دامنگ کا پین کے پخ کرے دے نو یس زمنگ چی کم چکن ونگس تھی باربی کیو چکن ونگس ریڈی تھی آئی ہوپ تاس تبا خوخی گیا او پلیز ضرور ٹرائی کئی اور ماں سر آپ پل فیڈ بیک شیئر کئی اس تاس نو پاڑے اجازت دعاوں میں یاد رکھنا اللہ حافظ